نظر ده په یوه دروازه مه ننوځئ په بیلو بیلو دروازو باندې ننوځئ نو طالبانو غواړم یو څو خبرې درته د نظر وکړم په تنګ کېږئ خو به نه نو خو چې په تنګ سئ طالبانو بیا کار خراب طالبانو د سترګو د تاثیر علم ته علم طالبانو د انسروبولوژیا په نامه علم ورته وایي دې ته انسروبولوژیا دا طالبانو علم د چې په سترګو بحث کوي طالبانو چې سترګې تاثیر کوي که نه کوي خطرناک علم د طالبانو ویدو ټول عمرم په قاضي حمدالله کې تیر سو دنیا کې په علومو خلق کارونه کوي او تاسې دلته ویده یئ انسروبولوژیا په ثې باندې ده انسروبولوژیا طالبانو نظر دغه علم کې وایي چې انسان سترګې دومره تاثیر کوي یو سړی و طالبانو دا د اوس عصر علما تحقیقات کې د کتاب نه چې بحث کوم طالبانو د اوس عصر و یو سړی و دا ځان ته علامې لري د هر چا سترګې کوم سړي سترګې ډېرې هغه کوي کوم که علامې درته ویم بیا به طالبانو خلک په تنګ کوي یوه نښه یې دا ده چې سترګې وي او دغه غاښونه یې داسې طالبانو راوتلي وي دا طالبانو ډېر نظرناکه سړي او ښځې کمې ښځې طالبانو بیا ډېرې نظرناکي ځان ته علامې لري په دې علم کې بحث پې کېږي طالبانو نو هغه به وایم نه بیا که نه بیا خلک زوروي طالبانو بس بیا تاسې کتابونه پسې ګورئ خو دا علم پسې تحقیق وکړئ طالبانو داسې نظرناکې تیږې وې په لار روان دي یو دم یې غږ یا لها من حجر دغه د غټه تیږه بس طالبانو یو دم تیږه ټوټه سوله دومره طالبانو تاثیر لري سترګې دي چا د نظر دا سترګې طالبانو چې علم د انسروبولوژیا په علم کې بحث کوي سترګې دومره تاثیر کوي طالبانو یا لها من حجر دغه د غټه تیږه ټوټه سوله وی یو کله طالبانو دا نظر په میراث پاتې کیږي په پلار کې وي په زوی کې وي ته ورته غوږ شه طالبانو نادره درته کوم یو سړی وی د الجزایر کې اسلامي هیوادونو کې یو وطن د طالبانو الجزایر په الجزایر کې طالبانو داسې چلو هلته یو سړی و هلکان به ډېر داسې نظرناکې سترګې چې واړه ماشومان به پیدا سول ورته وبې کتل مړ به چې دا ورته وبې کتل مړ به خپل زوی دا ورې پیدا سو چې خپل زوی پیدا سو طالبانو زتی کور ته نه راتله چې تر څو لږ غټ نسي صحیح ده کور ته نه راتله چې داسې نه خپل زوی وینم نظر بسي مړ بسي چې کله زوی لږ غټ سو باندې له کوره وتلی کور ته نه راتله کله چې زوی لږ غټ سو دی کور ته راغی خو په شاره روان ده چې زوی ونه وینم که نه یو ناڅاپه یې ونه وینم داسې په شاره روان ده دلته زوی مستی کوي وایي مور پلار ته مې ګوره په شاره روان ده داسې را روان ده لکه منجلو لور چې بوجۍ ګوډي کې نه نباسي لور خو پیژنئ که نه غنم چې پې لو کوي څه ورته وایه منګار نو دا طالبانو سړی چې چیشي کې اچي د تیره طرف نه نه اچي د لاستې له طرف نه نباسي که نه اپنډ کې سړی څه نه نباسي که نه ورته ویلې وایي ای مورې پلار مې په شاره روان ده نو پلار یې زر مخ راواړوي زویه دا سترګې د څه رقم سترګې دي لکه مسدسې غوندې سترګې دي دواړه طالبانو جای په جای سول راوغورځېدل مړه سول دواړه مړه سول طالبانو زوی هم مړ سو پلار هم مړ سو طالبانو داسې خطرناکې سترګې په دې علم د انسروبولوژیا کې بحث کیږي زه کله وایم طالبانو دلته افغانستان کې ډېر علوم دي چې راسپړېدلي نه دي نو یو زوی مې یو 15 کاله د مطالعه کړې وی خلکو ته دې ویلي وی نه د سره وینم بیخي وینم نه د سره او بیا راوتلی وي طالبانو د علوم دې راسپړلي وی خو بیا مې نظام دومره هم ښه ده 15 کاله څه پته لګېږي سړي ته داسې یو علم ورته یادوله که د لالوګانو ته خدای مهربانه د راویښ بسي دا د زمي غومبسې څه دي د زمي موچان چې وي د څه وي دي الله پاک دې موږ په علم باندې راویښ کړي طالبانو
شپه ورځ بس همدا ده. دا روح الماني څه د طالبانو همدغه ماسک کې د پاڼه راواړئ 2000 خبرې د نحوي کوي سړیه بس ته قرآن ولاکه د نحوي دپاره زه تېره نازلي دسیسو او دسیسو دسیسو او دسیسو سړیه نور علوم نشته ده چې دا مو یو له غوږه رانیولی ده. ټوله روح الماني څومره ښه د طالبانو تاسې وګورئ که نه ټول بحث طالبانو داسې شو او داسې شو فقط ته به د قرآن تنایي دې دپاره لیږل سوی تا خو دا نور علوم هم په قرآن کې راوز پړئ که نه لږ مو دې ته فکر وي طالبانو بس ټول عمر په همدې باندې تیر سو ان هذین لساحرین ان هذان لساحران زه نه وایم په اعجاز بحث مه کوئ ویې کوئ خو یو څه کسان دي وکړي ټول څه کوي دې ورته لګیا دي. مخکې به طالبانو اوس خو ډېر ښه سو تاسې پوه یاد که نه چې طالبان به کېناستل داسې دغه څه صیغه ده وایم به یې نه طالبانو که نه دا څه صیغه ده او دا څه صیغه ده دا اوس څه کمال سو ما ته صیغه بیخي معلومه نه ده ما نه ته پوښتنه وکړې تسبیح څه صیغه ده څه یې کوم ما تسبیح سره څه کار ولې دا خو په ما واجب نه ده چې د نحو 1 میلیون خبرې به په ما باندې زده زه ملا یم نحو به خپل کار کوي دومره نحو مې زده ده چې زه تا ته روح الماني پې وایم شامي پې نور ما نه ته څه غواړې دا څه خولۍ څه صیغه ده پزه څه صیغه ده سترګه ده څه و که نه کتاب مخکې همداسې و طالبانو دا عادت و دا بیخي کمال هم دا و ملا سره به چې کېناستلې که نر به دا ولې چې هغه د څه ورته وایي صیغه به دې ښه زده وله تنقیح السیاق په نامه یو کتاب د جانان څه صیغه ده اصل کې جوان ونوله باید سړي په عباسیاتو دلته خبرو ته غوږ ونیشه خبر خو پوه سولی طالبانو دا تنها په انسانانو کې نه دي سترګې طالبانو د حیواناتو سترګو کې هم نظر سته پیشکې کله چې پیشکې نه به ډېر ځان ساتي خصوصا چې وږي وي پیشک او ته ډوډۍ خورې او درته راګوري عمره خطرناکه ده طالبانو ته به فکر کوي چې د نظر تنا لکه سي د چا ده والافاعي والکلاب سپي ډېر نظر لري چې خوراک کوي سپی درته ګوري غوا مخکې ناستې خوراک کوي هغه درته ګوري او مار طالبانو د مار زهر خو دومره خطرناک دي علامه ابن القیم رحمه الله په زاد المعاد کې طب النبوي کې لیکي مار داسې خطرناک ماران دي طالبانو هغلته وي دي چې نه درته درو ګوري مازې په کتلو باندې د سترګې ړندوي مازې په کتلو باندې دی د ښځې په نس کې بچی تر غورځوي مازې په کتلو باندې د طالبانو زهر در تیري وزنې دي تاسې په مارانو بحث وکئ طالبانو د علامه کمال الدین الدمیری الشافعي حیات الحیوان یا کتاب الحیوان د جاحظ معتزلي وګورئ طالبانو بیا به درته معلوم سي که نور خو بلا ولي مکتب سره مرانه ده نو بیا د بیولوژي کتابونه هم لږ وګورئ که نه کاشکې مو یو 2 سیم په کتابونه د مکتب ویلي وی څومره خوند به یې کړي اوس د مولانا مکتب ویلی ده څومره خوند کوي ورسره طالبانو غږیږي او راغږیږي توان کوي سړي ته نه دی بله طالبانو او بل دا ډیره مهمه ده طالبانو العین الحارقه په د علم د انصور بولوجیا په علم کې په دې باندې بحث کیږي چې د انسان داسې سترګې طالبانو سوځل کنه یو مسله باندې یو مرغه راووت د افریقا ځنګلونو کې چې اور راچي یو مرغه داسې ځان ته ټکان ورکړي اور بلی لیدلی مو دا مرغه ټولو لیدلی چا لیدلی لاس پورته کوي ولې دا نورو باندې څه سوي وایي د دنیا کې نه اوسېږئ دا چې لاس نه جګوئ دې نه معلوم یې شاته پاتې خلک هم دا تاسې یې نو خو دنیا نه ځان خبر کوي